په شارجه لوبغالي کې د پاکستان د ماتې او د افغانستان د بریا د مبارکیو پر دوام محمد اشرف غنی میدان ته راودانګل. د افغانستان د کرکټ لوبي د ګټلو په مناسبت زیاتره لوړ پړو طالب مشرانو افغانانو ته مبارکي وړاندې کړې، خو له طالب مشرانو سره سره د جمهوري نظام لوړ پړو مشرانو هم افغانانو ته مبارکي ورکړې. دا چې اشرف غنی څنګه او کله افغانانو ته مبارکي وویل او هغه نور څه ویلي، بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. محمد اشرف غنی د کرکټ د بریا په مناسبت افغانانو ته مبارکي وړاندې کړل. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی افغانانو ته د کرکټ د تاریخي بریا په مناسبت مبارکي وویل. محمد اشرف غنی پر خپل فیسبوک او ټویټر پاڼه لیکلی، د کرکټ اتلانو او هیوادوالو ته د لوبو د لړۍ د دویمې پرلپسې لوبې په ګټلو د زړه له کومې مبارکي وایم. په دې سختو ناهیلیو او بدمرغیو کې تاسو ګران لوبغاړي پر ډګرونو د ملي بیرغ رپولو ته لار جوړوي او په دې ډول د هیواد او ولس شونډو ته مسکا راولي او د راتلونکي هیلې ژوندۍ ساتي. پر هر ډګر مو د ګران افغانستان لپاره بری په نصیب سه. محمد اشرف غنی وخت په وخت پر خپل فیسبوک او ټویټر پاڼه د افغانانو په غم او شادۍ کې ګډون کوي. تر پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی وروسته د ملي امنیت پخوانی سلاکار رحمت الله نبیل هم پر خپل ټویټر پاڼه ټولو افغانانو ته د دغه تاریخي بریا په مناسبت مبارکي وړاندې کړل. رحمت الله نبیل پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی، د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې پر وړاندې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د دوهمې خوږې بریا او سیریز ګټلو له امله ګرانو هیوادوالو او د کرکټ لوبې مینوالو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. د دوی د لا بریاو په هیله دا جمهوري نظام دغه لوړ پوړي اشخاص په داسې مهال کې مبارکي وړاندې کوي چې طالب مشرانو هم لوبغاړو او افغانانو ته د کرکټ د دغې سترې بریا مبارکي وړاندې کړل. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.